کابل نیوز قدرمنو لیدونکو سلام. د ملي والی حکومت 15 کلنه موده مخ په پای ته رسیدو ده، خو حکومتي مشران په دې بریالي نه شول چې تر پای خپل کابینه بشپړه کړي. د ملي والی حکومت د مشرانو ترمنځ د واک د ویش پر سر اختلافونه او ستونزې د دې سبب شوي چې د حکومت نیمایي وزارتونه د سرپرستانو لخوا اداره شي. د سرپرستان لوري د وزارتونو اداره کول یوازې نه دا چې قانوني ستونزې لري، بلکې د کارونو د ځنډېدو او د ستونزو د جوړېدو سبب هم ګرځېدلی. نننی ډایالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره شنونکی شیرین خان حبیب میلمه دی. ستړي مشئ، په خیر راغلی. بس حبیب صاحب، مننه. دا قانوني او حقوقي اړخ به بیا څېړو. په پیل کې که دا راته ووایي چې د ملي یووالي حکومت مشران ستاسو په نظر 15 کلنه موده دا د نور پای ته رسیږي، ولې په دې ونه توانېدل چې خپله حداقل خپله کابینه تکمیل کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه د مخه تاسو ته سلام او د کابل نیوز لیدونکو ته سلامونه او احترامات. بدبختانه کله چې یو ټولنه کې قانون حاکمیت ونه لري، بیا د هغه ټولنې او د ځنګل ترمنځ تفاوت بیا ډېر کم وي. یعنی یو زورواکی په بل کمزوري باندې زورور وي، او همغه زورواکی هغه عمل قانوني بڼه لري. بدبختانه په افغانستان کې د ټولو ناقانونیو او د ټولو قوانینو نقص مور همدغه د ملي وحدت حکومت وه، ځکه اوبه د باره نه خړې شوې. اساسي قانون پر سر باندې په لومړۍ ورځ باندې معامله وشوه. د همغه د اساسي قانون پر سر معامله وه چې نورې ټولې کړنې د مضر مصلحتونو په اساس باندې تصامیم ونیول شول. د ولس رایو، د ولس هیلو ته هیڅ احترام ونهسه. که تاسو وګورئ دغه څلور کلن بهیر ته چې د ملي وحدت په نامه باندې کوم سهامي شرکت جوړ شوی دی، او د دوی دغه برخوردونه وګورئ، اساسي قانون نقص، عادي قوانین نقص، د قوانینو ارګان چې هغه تقنیني ارګان ولسي جرګه او په کل کې ملي شورا ده، د هغوی پرېکړو او هغوی تصامیمو ته هیڅ ارزښت نه ورکول. د قضایه قوې په چارو کې مداخلات، په اجرایه قوه کې د سرپرستانو لخوا اداره کیدل، او لا قانون او فرا قانوني کړنو ترسره کول، دا هغه څه وو چې د حکومتولۍ هغه بې باوري، هغه سټرکچر چې په 1923 کال کې جوړ شوی و، هیله څرګندېدله چې موږ د ډیموکراسۍ د تطبیق لور ته ځو. د ولس رایه دلته مهمه ده، د ولس تصامیم دلته مهم دي. بدبختانه موږ آهسته آهسته د دیکتاتورۍ طرف ته لاړو، د یکتازۍ طرف ته لاړو. فعلا په یو عجیب او غریب حالت کې قرار لرو. له سیاسي اړخه د افغانستان په تاریخ کې دومره بې ثباته نه و په سیاسي لحاظ باندې چې اوس بې ثباته دی. امنیتي وضعیت خو بیخي د بحث وړ نه دی. یعنی څو ځلې یو ولایت سقوط کیږي، څومره ولایتونه د طالبانو عملا د نفوذ لاندې دي. د هیواد یو لویه برخه چې د سیګار د راپورونو په اساس باندې چې نیمایي نه زیاته ممکن هغه د طالب مخالفینو په لاس کې ده، هغه چې 50% ده، هلته قانون حاکم نه دی. لا تر اوسه پورې په شرق او غرب کې د ولسمشر فرمان نه منل کیږي. ولسمشر په مضر شکل باندې تاسو د بلخ وروستۍ معامله ولیدله. یعنی دلته قانون، اصول، مقررات، د ولس رایې، د ولس هیلې، توقعات، دا هر څه هیریږي. د حکومت مشران په څه مصروف و چې هیواد ترېنه دغسې یو وضعیت ته تللی دی؟ ګرچې دوی په پیل کې دواړو خلکو سره ډېرې ښې ژمنې کړې وې. ستاسو به یاد وي ویلي چې وړ کابینه به وي او ښه مسلکي وزیران به موږ ټاکو. بدبختانه زه نه پوهېږم چې کوم وزیر په دغه دومره وختونو کې مسلکي تعین شوی دی. ما سوا د دوو یا درې وزارتخانونه چې هغه به هغه خپل مسلک کې هلته مقرر شوي، خو انجینر د داخلي وزیر شوی دی. یو بل څوک چې هغه فرض مثال هیڅ د مسلک پورې تړاو نه لري، هغه به راوړل شوی دی، یو بلې وزارتخانې مامور به شوی. د وړتیاو بحث دلته نشته دی، ځکه دا 50-50% وه. کله چې دوی د انتخاباتي اصلاحاتو په نامه باندې کومې چغې پورته کړلې، کله چې دوی د اساسي قانون کې د دوی په باور باندې چې موږ تعدیل راولو، د اساسي قانون د لوی جرګې لپاره موږ هغه نصاب پوره کوو چې د ولسوالۍ شوراګانې ټاکنې دي، د ولسي جرګې ټاکنې به پر وخت باندې کیږي، لومړۍ پایله یې چې د 115 ګڼه فرمان د تیر فرمان په اساس باندې باید تیر کمشنرانو خپلو دندې ته ادامه ورکړې وای. دوی نړۍ ته دا وښودله چې موږ ټاکنیز اصلاحات راولو. د ټاکنیز اصلاحاتو پایله دغه ده
اوس مونږ او تاسو وینئ چې شپږ میاشتې نږدې کېږي چې د ټاکنو پایلې لا تر اوسه پورې مشخصې نه دي. دلیل دا چې دوی 55 سلنه باندې د کمیسیونونه سره وویشل او د دوی د انټرویو او د دوی د هغه د انسان پیژندنې پایله همدغه وه چې ټاکنې دې حالت ته راورسېدلې. بحث دلته دا ده چې دلته د دوی په افکارو کې ملي ګټې ډېرې زیاتې مهمې نه وې. دوی د قدرت نه لرې پاتې شوي وو. دواړه رهبران که تاسې وګورئ په یو قسم د اقصانو د قدرت تنده وه چې دوی خړوبوله، دا چې په هر ډول باندې وه، حتی چې د ولس رایه یو څوک 5 میلیونه رایه شاته غورځي او یوازې د جانکیري رایه منل کېږي، نو دلته نور کوم ارزښت موجود نه دی، ځکه دغه د اجتماعي تړونونه د قوانینو په اساس باندې د ولس او د حکومت ترمنځ قایم کېږي. دا چې د واک دپاره دغومره مصلحتونه په پام کې نیول کېږي، د ښې تمه نو بیا باید خلکو له پایله باید نه درلودی، یعنی مضر مصلحتونه مقصد دی. یعنی کله چې د فقه په اساس باندې کله چې د دوو شیانو ترمنځ انتخاب رامنځته کېږي، باید هلته مصلحت هغه باید انتخاب شي. ولې موږ په داسې یو انتخاب کې اوس عملا قرار لرو چې بدبختانه د افغانستان په تاریخ کې تر دې بیکاره حکومت نه و. یعنی موږ ونشو کولی، یعنی حکومت ونشو کولی چې د ولس سره په دغه څلور کلونو کې حداقل رابطه خپله جوړه کړي. د ولس په مقابل کې عملا تاسې وینئ چې دښمني شروع ده، وینئ چې په لسګونو شهیدانو زخمیان هر ورځ موږ لرو. تر دې ور اخوا د قوانینو تطبیق په برخه کې زه عملا د یو مدافع وکیل په توګه باندې په عدلي او قضایي سکتور کې زه کار کوم. یعنی کله چې زه د قوانینو تطبیق زه ګورم بیخي ماته هغه د مجاهدینو د حکومت یو بڼه راښکاره سي چې دلته د قانون حاکمیت یو ټوکه ده. یعنی په ډېرو کمو برخو کې قانون تطبیق کیږي، ولی متاسفانه په یو لویه برخه کې کاملا سیاسي او سلیقوي برخوردونه کیږي. څه شی چې د مشرانو لیدلوری وي هماغه تطبیقیږي پر ضد دې چې د قانون ته مراجعه وسي. اکثره قوانین چې توشیح سول هغه د نورو قوانینو سره په ټکر کې دي، بېلې دې چې د پارلمان نه باور ترلاسه کړي. بدبختانه د پارلمان تصمیم ته هیڅ احترام نه دی سوی په دغه وخت کې. قضایي قوه هغه د تر اوسه پورې د عالي شورا غړي ته تکمیل نه دي. د ولسي جرګې حالت دغه دی، تاسو ته معلوم دی چې ټاکنې نشته، درې کاله کېږي چې ولسي جرګه په غیر قانوني شکل باندې مخکې ځي. د مشران جرګې نصاب تکمیل نه دی. د اجرایي قوې حالت دغه دی، سرپرستانو باندې اداره کېږي. یعنی موږ پر ضد دې چې وایو چې موږ د ولسواک نظام خاوندان یو، په ولسواکۍ کې مخکې روان یو، موږ نږدې ده چې دیکتاتوري باید اعلان کړو. یعنی دا حالت د دیکتاتوري ته ورته حالت دی. یعنی تصامیم د یو شخص لخوا نیول کېږي او په ولس باندې په جبري ډول باندې تطبیق کېږي، په داسې حال کې چې اساسي قانون هر څه واضح کړي دي. اساسي قانون هیڅ اهمیت نه لري، یعنی هیڅ اهمیت دوی په اسخانو کې نشته دی. خو کله چې ملي مسایل را مطرح کېږي، فرض مثال د سولې خبرې کېږي، ګیله شخصا زما د یو لوی اکثریت د ولس همدغه ګیله ده چې کله د ملي مسایل را مطرح کېږي، د سولې خبره راځي، د نورو مسایلو خبره راځي، بیا اساسي قانون ورته سره کرښه سي. یعنی کوم اساسي قانون اوس طالب ته د دغه ځای نه غږ کوو چې تر اوسه اساسي قانون ومنه، 13 کلن ارزښتونه ومنه؟ اوس دغه اساسي قانون خو تاسې په کې څه شی پرېنښودل په دې اساسي قانون کې؟ تاسې په لومړۍ ورځ د اساسي قانون پر سر معامله وکړه، ولې طالب ته تاسې وایي چې راسه اساسي قانون ومنه؟ نو هغه خو عملا تاسو سره په سنګر کې جنګیږي در سره. یعنی د ستا او د طالب ترمنځ د قانون د تطبیق په برخه کې څه تفاوت موجود دی؟ یعنی د ستا او د طالب ترمنځ د ولس په ساتلو کې څه تفکیک موجود دی؟ طالب هم عملا موږ او تاسو وینو چې په لسګونه افغانان، په سلګونه افغانان، په زرګونه افغانان د طالب د انتحاري او د انفجاري حملو له لاسه شهیدان شول. عملا وینو چې حکومت هم هغه د لندې بمباری کوي او د ولس یو لوی اکثریت شهیدان کړل. یعنی دلته نه په هیڅ لحاظ باندې تفاوت موجود دی. په پیل کې ویل چې قانون تاکر خدا او پی صورت با معامله نه پیکو، دا یو شعارونه د ولس مشر هغه شعار ډیر خندون کده چې ویل ک ولس استا په اساسي قانون معامله وکړه، سبا ستاسو پر سر او د ستاسو بچو پر سر هم معامله کوم. اساسي قانون پر سر معامله هم مونږ ولیدله او د افغان ولس د بچو پر سر هم مونږ معامله ولیدله. یو څوک چې ونیسي کولای د خپل امنیتي دفاعي ځواکونو نه حداقل دفاع وکړي، یعنی د یو مسؤل ارګان په توګه باندې هغوی مشکلاتو ته رسیدګي وکړي، د هغوی د تجهیز او د هغوی امکاناتو برابرولو کې همکاري وکړي، چې هغه
سره کرخه کې الته ولاندی نو دشمن سره مبارزه کوي نو هغه نور مسائل کې توقع درلودل سخت ده 15000 اساکر چې هغه رسمي امر دي چې دی ورکړي دا چې څومره غیر رسمي دي هغه نو خدای دې په دې ولس باندې ورحمي کوي دا ډیر لوی امر دي یعنی دا یو کورنۍ پورې تړاو لري دوی مسؤل دي دوی د پاره دا دومره ډیره زیاته مهمه نه ده د یو چارواکي کورنۍ په امریکا کې پراته ده د رهبر دي حکومت د بلې په هند کې پراته ده د نور هم همداسې ده دوی په ارګ کې په ګرمو خونو کې ناست دي د همغه ځای نه فرمان صادروي دوی د فرمانونو په اساس باندې بزرګونو شهیدان په دغه تیر څو کلونو کې موږ ورکړل او دغه د لړۍ لا هم ادامه لري ښه خبره دا ده چې موږ نور د حکومتي چارواکو نه د قانون د تطبیق تم او توقع لرل غیر عقلانی کار دی زه فکر نه کوم چې دوی دی په اسهانو کې هم دی قوانینو په نامه باندې یا دی اجتماعي چارچوکاټونو په نامه باندې څول لري تر ډیره پورې اسهانه دیکتاتور نه عمل کوي قوانین ورته مهم نه دي دی ولس رائے ورته مهم نه ده هغه څه چې دوی لپاره ډیر زیات مهم دي په قدرت کې پاتې کېدل دي د قدرت ساتل دي او سرقم کول شي د قدرت راخه د خپل د حکومت او بیا د مشرانو د خو د قانون او په تیر بیا د اساسي قانون په وار ورته خولاند کول او دا څومره د نظام په مشروعیت باندې تاثیر لري تاسو د کابینه د مهم نه دي سرپرستان نو په لاس کې تیر کال موږ یو تحقیقي گزارش کړی و د اساسي قانون د نقص په اړه باندې چې په تیر کلونو کې اساسي قانون تر کومه حده پورې نقص شوی دی په یو سلو دوش په تمادو کې څلور نوې مادي نقص شوی په کامل ډول باندې نقص وي دا هغه پاتې مادي په دې معنی نه چې هغه تطبیق شوی دی یعنی هغه حالتونه اکثریت موادو کې چې فرض مثال عامه ټول پښتنه ده هغه حالتونه اندي راغلي فرض مثال کوم وایو چې د اساسي قانون تعدیل برخه د فصل دی هغه حالتونه اندي را مدرسې اچ پاتې دي هغه اصلا هغه حالتونه لواجب پاتې دي په هر درې مادو کې دوه مادي د ویلو خنق سي نو د اساسي قانون کې موږ چینل لرو چې د بدون د نقض پاتې سي کله کله خو حتی د کابل د پایتخت غي وشته ماده چې ډیره زیاته مشهور وي یوازې هم د غيوا ماده چې پاتې و هغه هم کله کله ولړ سيږي د ماده سره یعنی موږ وینو چې د اری خوانه یو امپراتور سره راپورته کوي هله مدغه د بلخ په قضیه کې ولسمشر جرأت لزانو خو ده ولدا چې روس بد معاملې پر وکړه نو لدی خداوه چې هغه تیګ چې وسنه رسیدل نه بيږي کوله د دې قانون تطبیق ځانته یو جرأت غواړي د قانون تطبیق اول لزانه شروع کیږي بیا په نورو تطبیقيږي موږ تاسې د فساد کچا د لوړوالي شاهدان یو دغه نړیوال گزارشونه عملا د ولسر شریکيږي فساد کچا ورځ تر ورځې په لوړېدو ده یعنی فساد د ټیټي مامور کچنه تل له یو لړې حلقې یو حلقه ده موجوده ده هغه فساد ټول په خپل لاس کې لري یو سازماندي سره کار کوي یعنی په ډېر پروژې یو مشخص شرکت تبیل دی چې هغه د طلبي له طریقې سره ورکړي یعنی نه په قانون کې شي پاتې سول نه په سیاسي لحاظ شي پاتې سول نه مو بهرنۍ پالیسی هغه څه چې توقع کې د بدبختنه هغه جوړ نه سول زموږ روابط که دی همسایگانو سره وکتل سی د امریکا سره یو ورځ د خپل ولس نتیری او هر څه د امریکانو په مخ کې دو یو ورځ بیا داسې دښمنی ور سره کو چې هغه په هیڅ نړیوالو معیارونو باندې او اصول باندې برابر نه ده خو معنی دا چې کله قدرت په خطر کې وي د هر مرز اخلاقی وي کې غیر اخلاقی مرز وي هغه نقضو ولی کله چې بیا زموږ پوه شو چې موږ قدرت پاتې دی نو بیا ولس شاته ورسو یعنی موږ ولیدل په ډېری پیښې داسې رامنځته شوي چې بعد وختانه دوی باید د ولس نمائندګي کړې وای ادي ولس مسؤل نهاد په توګه باندې را مترسي وي د نړیوالو سره بحث کړې وای د اقتصاد په برخه کې رغند رول لوبولې وای د هغه وادي چې د انتخاباتي اصلاحاتو په نام باندې یعنی عملا هر څوک د فکر کوي چې زه مظلوم واقع شوی یم دلته یعنی قانون یوازې د مظلومانو لپاره دی د قانون تطبیق ظالم اوس هم هغه ظالم دی لا هم چاغیږي موږ تاسو ولید چې قلدر او زورګوی په ځای دی چې کم سي نور هم رستر بل اضافه کیږي په د حکومت مشرانو ادا او تکراشه دوی اوس هم نه مني چې دوی د ناکامۍ دوی وي کوم ژوندیم چې کړی تر ډیره عمل شوی دی اصلاحات په هغه برخه کې وی راغلي دی بهرانه سیاست تاسو بیات که وی ډیر پکې فعالو اده اقل سولې په مورد مو سیمه ایز او نړیوال اجماع را منځته کړی ته داس منګه فعالیت وی خي مات ډیر خندنون کې دا خبره په بهرانه سیاست کې خو عملا منګه په لوی لاس باندې خپل هم سایګان دی بل سره په دښمنۍ واچول او خپل ځان مدل نور هم سایګان سره په دښمنۍ واچو
پر ځای د دې چې موږ د همسایه هیوادونو خصوصا د هند او د پاکستان یا د ایران او یا په نړیوال محور کې د امریکا ترمنځ هغه تعادل باید وساتو او فکر وکړو چې د یو منافع په دې هیواد کې د بل د منافعو ضد نه دي. بدبختانه عملا موږ په یو قسم ته دغه د رقابت زمینه په دې سیمه کې سازه کړې ده. د خپلو هغه فرضي کرښو نه هم موږ دفاع ونه شوی کړلی، یعنی د ډیورنډ پر کرښه باندې فرضي کرښه باندې تاسو وینئ چې ازغن تار تیریږي، حکومتي چارواکي غلي ناست دي. نو که دا معامله نه وي باید ولس ته روښانه کړي لاړ شي، د دغې مخنیوی باید وکړي. یعنی په بهرنۍ پالیسي کې په مشخص ډول باید ووایي چې په کومه برخه کې دوی لاسته راوړنه لري. بدبختانه دوی اکثرا چې مثال یې ورکوي، تاسو ووایئ چې باید یاد یې کړي امریکا متحدو ایالاتونو ته هم دغه قناعت ورکړه چې په پاکستان باندې د فشار راوړي او په پاکستان دی دا ومني چې د افغان سولې په برخه کې رښتینی همکاري وکړي. ډېر ښه. اوس چې پاکستان همکاري کوي ولې د دښمني کوي؟ د پاکستان د هڅو کله چې د سولې غږ پورته کېږي وایي دا پنجابي سوله ده، نو ولې دی مخالفت کوي؟ یعنی دا ټول شان چې دا پاپولیستی خبرې دي، دا پاپولیستی حرکات دي. غواړي څه رقم کولای شي چې د خلکو د اذهانو نه سوء استفاده وکړي او په خپل ذهنیت په مثبت اړخ باندې وڅرخي. بدبختانه د دروغو وعدې ټولې اوایي وعدې دي، لکه څنګه چې اوایي دالیزونه موږ او تاسو وینو چې په ځای د دې چې هغه د بهرنیو په سبسایډي باندې مخکې روانه ده، هغه واقعي اقتصاد نه تشکیلوي. د دې باید بندونو په برخه کې مرسته شوې وای. باید ولس پوښتنه وکړي په دغه څلور کلو کې کوم بند ډبره کې خودل سو او تکمیل سو په دغه مخه کې. یعنی کله سلمان بند یادونه کوي د تیر حکومت لاسترولنه و چې په دغه حکومت کې تکمیل سو، کچېری فرض مثال د موګ د ټاپی پروژه د اخو د تیر حکومت نه حتی د هغې کریډټ د طالبانو نظام تر رسیدي. یعنی واضح ډول زوای ما چې موګ پر ځای دي چې لګ مخ پر وړاندې تلی سو، موګ څو ګامه وروسته پاتې سو. حالت مو ورستر بلې خراب سو، د بیکاری کچا ورستر بلې زیاتېږي، د خورایي د نړیوال خوراکي سازمان د WHO د سازمان د راپور په اساس باندې د نیمای نه زیات ولسم په فقر کې د ولګې سره مخامخ دی. د ولسمشر هغه وادي چې د کورنۍ بېجا شدگان یا بې ځای کېدونکي مهاجر زن نه دا اصطلاح زه نور نه غواړم چې زما په حکومت کې تکرار شي، عملا وینو موږ د خلک ولسونو باندې کوم ناتار روان دی، کوم بمباری پر روان دی، ولسونو خپلې سیمې پرېښودې لاړې بل ځای ته، کوم ظلمونه پر روان دي. دغه عملا اکثریت ولایتونه د افغانستان خصوصا د شمال ولایتونه د سقوط د حالت سره مخامخ دي، چې دغه هغه بدبختي دي نه یوازې دا چې دا کمې نه سوي، دا زیاتې سوي. یعنې د حکومت د حاکمیت ساحه کمیږي ورستر بلی. او دلیل عمده دلیل دا دی چې دوی په خپل منځ کې د قدرت په ویش باندې ستونزه سره لري. لومړی ورځ نه دومره د ستا سهم دومره د زما سهم، که چیرې ولسمشر جرأت کړی وای او خو د خپل ولس په رایو باندې باور کړی وای، یعنی داسې نه ده چې تیر ولسمشر دغه حالت سره نو مخامخ سوی. په 2009 کال ټاکنو په بهیر کې عملا ولسمشر کرزی هم دغه حالت سره مخامخ سو، خو هغه جرأت وکړ، د هغه د خپل ولس رایو څخه دفاع وکړله. د دا جرأت ونه شو کولای، د دې ولس د رایو په سر باندې معامله وکړله او د معاملې بیه یې تر ټولو زیاته بیا هم د پرېکړله. اوس یې هم ولس پرې کوي. یعنی تاریخ ته د هیڅ ځواب وین کړي. او همدغه به یو دلیل شوی چې د را روانو انتخاباتو په ټیکټ کې واضح کړي چې اجرایي ریاست پوست بنه وي، یعنی دا اوس پوښوي چې زه فکر کوم که د وس ورسیږي اوس هم اجرایي ریاست نه پرېږدي، که د وس وس ورسیږي، ځکه دا د سرطان دا نه ده چې د په اوله ورځ په دې باندې معامله وکړه، دا ایجاد کړه ده. ټول ولس همدغه چغه واله، یعنی اکثریت سیاسیون چې د ولسمشر سره په ورځ باندې د کامیابېدلو نه مخکې د سره متحدین وکړه چې د اجرایي ریاست په نامه باندې غیر قانوني غیر اصولي څوکۍ رامنځته شوله، د ولسمشر نه فاصله واخیستله او د هغه مخالفت یې وکړه. اکثریت حقوقدانانو دغه پورته که چې ولسمشر دغه کړنه د اساسي قانون صریح نقص دی، د تاریخ یو شرمونکی عمل دی. یعنی کله چې د قوانینو نقص رامنځته کیږي دا د تاسف وړ دی، اما کله چې د نظام سټرکچر ورانیږي دا لوی بدبختی طرف ته ځي. ګوري دا نه باید نادیده وګڼل شي. یو څوک د ولسمشر لخوا د سنا د مجلس غړي په توګه مقرریږي، در حال کې ولسمشر دې صلاحیت نه لري چې هغه بېرته له دندې حاصل کړي. په بله ورځ چې څون د سیاسي ملاحظاتو په اساس باندې هغه له دندې حاصل کیږي، دا یو لوی بدبختی ده. یعنی عملا هغه حقوقي سیستم حقوقي نظام هغه سټرکچر ونړول سه، یعنی
قضایا قوی په چارو کې مداخله کول په د مقننه قوی پریکړو ته احترام نه کول د مقننه قوی صلاحیتونه په غیر قانوني ډول کمول هغوی ته بې احترامي کول دا هغه څه چې د نظام دغه درې ګونې پایې زیانمنې کولې. کره شوه اساسي بحث ته چې زموږ ډېره توجه د کابینه باندې وه چې تر اخره بشپړه نه شوه او دا اوس نیمه نه ډېر سرپرستان اداره کوي. څه ستونزې جوړې کړې چې تر اوسه پورې هغه وزیران سرپرستان دي څه ستونزې پیدا کړې ده؟ لومړی خو باید زیادونه وکړم چې کله یو څوک سرپرست کېږي د هغه صلاحیتونه محدودېږي. د یو وزیر په توګه باندې چې د ولسي جرګې د اعتماد رایه ورسره وي هغه سې عمل نه شي کولی. یعنی هغه خو نقص سوی دی. ما خو ویل مخکې یادونه وکړه چې قانون دلته هېڅ په قانون کې نه دي پاتې چې موږ د قانون د یادونه وکړو. بودیجوي برخه کې صلاحیتونه محدود دي، په مقررې برخه کې صلاحیتونه محدود دي، په ځینې نور استثنایي حالتونو کې چې باید یو وزیر د یو وزارتخانې اړوند تصمیم ونیسي هغه تصامیم نشي نیولی. یعنې دا هغه مسایل و چې ډیری کارونه چې هغه روزمره کارونه باید نوي په دې چې موږ د 1306 نوي کال قطعه چې کله پارلمان رد کړه غوښته یې وزیران استیزا کې آمد نیم نه ډېر په هغې کې هم سرپرستان و دوی نشو کولی چې پوښتنه ترې وکړي. یعنې مشکل هم همدغلته دی. یعنی په دې کې ډېری بدبختۍ ډېر دلایل موجود دي چې موږ او تاسې عملا وینو. د خراب امنیتي وضعیت حالت، د خراب اقتصادي وضعیت حالت، یا د نورو حالتونو که په کل کې وګورو یوه برخه د دغه سرپرستانو د وجې نه وه. یعنې له یوې خوا نه حکومتي چارواکي خپل منځ کې مشران سره خپل منځ کې جوړ نه و، له بلې خوا دغه د سرپرستانو له خوا د خانو او د ادارو رهبری کول دا د بدبختی یو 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 لوی برخه ده. زه فکر کوم چې وخت د حکومت ختم سه په لومړی د جوزا باندې د دوی هغه نیمبنده قانوني نیمبنده سیاسي تعهد، البته هغه قانوني تعهد نه و چون اساسي قانون نقص قانون رسته وغورځول سه، د سیاسي مصلحتونو په اساس باندې چې کومه پریکړه سوې وه د هغې د جانبینو د تصمیم په اساس باندې په لومړۍ جوزا باندې وخت پای ته رسیږي، باید ټاکنې وسي. بدبختانه ولسمشر د اساسي قانون 46 مادې په اساس باندې چې دی د اساسي قانون نه ناظر دی، د اساسي قانون د تطبیق نه نظارت کوي. بدبختانه نه ده چې د اساسي قانون د نظارت ونه که د اساسي قانون تر ټولو لوی ناقص وګرځېده. یعنی د نظام اساساتو ته چې ډېر زیات زیان رسولی دی، خپله د ولسمشر اعمال و د ولسمشر کړنې وي، اوس نو چې کله د ده وخت پای ته رسېږي، دغه دی وینو چې څه وخت وروسته به د ده دوره قانوني دوره پای ته رسېږي، اوس په دغه وخت کې د پاپولیستي خبرو کول، د ولس اذهان مغشوشه کول، ولس ته د ولس هیلې بدرنګه ښودل. سوله د ټولو افغانانو حق دی، د ټولو افغانانو غوښتنه ده، ولې په مقابل کې په کمپاینیزه ډول باندې د مشورتي لوی جرګې تر عنوان لاندې د خپل کسانو راوستل تر څو دغه جرګې په اړه باندې اندېښنې د سیاسون دا اندېښنه لري چې د حکومت مشران به کوشش وکړي ګرچې اجرایي رئیس ورسره مخالفت کړی او چې د خپل نظام د دوام دپاره به ترې هغه واخلي مشروعیت به ترلاسه کړي. اما پوښتنه دا سیاسونو دا هم ویلي دي چې د جوزا لرو لومړۍ نیټې وروسته باید ولسمشر له واکه لرې شي. هیڅ نوې استثنا موجوده نه چې ولسمشر په خپل واک کې پاتې شي. که فرض کړو د استقرار حالت موږ وګڼو چې دا حالت د استقرار دی، ولسمشر د ولسي جرګې او د مشران جرګې نه یا په کل کې د پارلمان نه د تایید رایه اخیستې ده او معمولا موږ په استقرار حالت کې یو، ولسمشر د ټاکنو نسی برگزارولی، یعنی څلور میاشتې کولی شي چې خپلې دندې ته ادامه ورکړي. استقرار حالت بد حالت دی. عملا موږ وینو موږ په استقرار حالت کې نه یاستو. د ولسمشر کوم داسې توافق هم د ملي شورا نه لري چې د په استقرار لګي. یعنی هغه یو سل څلوېښتمې مادې هغه حالت ښودلی دی، یوازې د استقرار حالت دی چې ولسمشر څلور میاشتې کولی شي چې خپلې دندې ته ادامه ورکړي. پرته له استقرار حالته نور هېڅ داسې حالت نشته دی. خو که ټاکنې پر له وخت به نه کېږي، دا مسؤلیت د خلکو وو که دا د ولسمشر د اساسي قانون 46 مادې په اساس باندې د ده سل مسؤلیتو چې ټاکنې د وخت ترسره کولو لپاره باید زمینه مساعده کړې وای. درې کاله غیر قانوني ډول باندې پارلمان ته فرمان ورکول، د فرمان په اساس باندې هغوی دندې ته ادامه ورکول، دا د ولس مسؤلیت صلاحیتو که د یعنې ولسمشر په خپله دنده کې پاتې راغلی. اوس چې یو څوک خپله دنده کې پاتې راسي، خپله دنده نشي مخته وړلی، هغه باید له دندې ګوښه شي که هغه ته وخت ورکړل شي چې نور خپله دندې ته ادامه ورکړي. دا غیر منطقي ده، دا غیر منطقي ده او مشوره
مشورتي جرګه په هیڅ صورت باندې د دې صلاحیت نه لري چې د ولسمشر د وخت غزول او واک ورکړي د تور یعنی دا په شکل د اشکال راتلل کې ټایکنیزه حادثه د دغه حکومت چې تاسو په اړه معلومات ورکړه د کار دوام د یواد د لپاره څنګه د خلکو د لپاره څومره ځان عملا موږ په لوی فاجعه او بدبختۍ کې قرار لرو د روان حکومت په همدغه شکل چې دوی روان دي ادامه ورکول د دغه فاجعې نور هم پراخول دي تر دې ور اخوا دی ولست لپاره د کوم سهولات دی ولست لپاره د کوم خوشبختۍ زیر نسته یعنی موږ په دغه څلور کلونو تیر کلونو کې د ولسمشر او د حکومت د مشرانو په دروغجنو وعدو باندې وخت تیر که تر دې ور اخوا مخکې تګ ور سره د دوی د دروغجنو وعدو تصدیق دی مننه ډیره زیاته چې راغلی مننه خیر قدرمن لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دمه له موږ سره